او په خونکی سيختن تعالی په نامه ګرانو زکونکو سلام خوراغ واست خدای دې کری چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او خپل درسونه په منظمه دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زکونکو تاسو ښیاسي بخیر راغلی یې مننه او استادې شکر چې تاسو هم روغ او جوړ یې نو چمتویي چې نن نه اله واسپیل هوستادې ګرانو زکونکو مونږ نن د ټول سم ټولګي د بیولوژي مضمون ډول چیز امونډن انیلوس اونوانډه مستقیم مافیات یا فعال مافیات یا هم اکټیو ایمیونټی د دې په هغله با په انیلوس کې خبر یو خو مخکله دی چې لار شو او نن انیلوس په الګړو یو ولندکټنا په تیر لوسټ کو دا چې په تیر لوسټ کې مونږ کوم هڅات لستو کچیر 105 وست کوونکو په تیر لوسټ کې مونږ د هجروی دفاع په حق له خبر یو کړی دا چې حجروي د فاده اختصاصي د فعال لړل څخه غاڼل کیږي او همدارنګس د کوونکو په حجروي د فا کې سالور اومده دا برخشتون لري چي وي د مایکروفاج سټو ټوکسیک دی بي حجره او د تي هیلپر سلز شتون لري یعنی د تي مرستنده حجره شامل دي سربېره پر دې ستكون کوونکو مایکروفاج کوم سډاول حجري د ستكون کوونکو مایکروفاج نه ميكروبونه او ککړې حجري لامینځيږي سیتوټوکسیک سیتوټوکسید پر میکروب باندې کاړښوي هجری بیا لماینزورې د بی هجری څخه وی دوی میکروبونه تشخیصی بی او بی بیا د مایکروفاجونو په واسطه لماینزورې او د ټیم راستون دوی هجری یا هیلپرټ سلز سودانده شیدہ دا د سیتوټوکسیک هجری د ټی هجری او د بی هجری فعالې سرویره پردیس تکوون کو په دې هم موږ پوښلو دا چې په مافیا تي اکسل عمل کې دوه مشخص عملی سره یو ځای کار کوي یو دا د تکوون کو د بی حجره اکسل عمل ده او بل هم د ټی حجره اکسل عمل ده چې دې په اخلا موږ په تیر لوز کې خبرې وکړي یو بل موضوع مو هم له ستوځه تکوون کو چې دا واکسین مو واکسین او پیجن دل دا چې واکسین څه شه واکسین د باکټرییا ویروسونو فنجانو او نور میکروبونو سره جوړیږي د کوم حالت سره یې د نیمو وجل شوی حالت سره یې د کمزوري حالت سره همداغه او وکسین جوړیږي نو دا ټول هغه موضوعات وو چې پتیل وست کې منګول وستل او دیموکراټ نو تاسو پتیل وست کې کوم اسنزا یا پوښتنه نه لرئ نه استاذ ډیرخه یعنی تاسو د پتیل وست موضوعات په سم توګه سکرئ نچ په تل واسه حکومت څنګه نه لري څه کوونکو وسره زو خپل نه نه لوست پایلو زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولري او له هغه څخه برخمن شي دا چی د تل پشان پنه ننی لوست کې مونږ دلوست موخه گرانوس د تکوین کو زمنګ دن نانی لوسمو خداتي ترسو مستقيم مافياتو بيجن او همدارا دا مستقيم مافياتو غير مستقيم مافياتو ترميز حکومت او پیر موجوده د دې په حکلمه معلومات ترلاسه کو نو په نانی لوس کله په دې موضوعات په حکلمو خبر وګرانوس د تکوین کو په کلي شکل سره په بدن کې دوه دوله مافياتو راมาย سكي یعنی زمون بدنده همدغه ميكروبونو په مقابل کې دوه ډول معافیت حاصل لري چې یو ډول یې مستقیم یا فعال معافیت ده او بل ډول یې هم ځکهونکو غیر مستقیم یا غیر فعال معافیت ده مستقیم معافیت سره ډول معافیت د ځکهونکو مستقیم معافیت یا فعال معافیت کله چې انټيجن یا د ناروغي عامل له هر لارې وینې ته لاره پیدا کړی ځکهونکو یعنی د وینې تزان ورسوي وی بدن د همدره ناروغي په مقابل کې انټي باډي جوړوي مثلا د تورې ټوخلې میکروب چې د کوم ناروغ شخصي هدا واکسین کول په واسطه جسم ته داخل شي په مقابل کې د همدغه ناروغي په مقابل کې انټي باډي جوړي یعنی د مشخص ناروغي په مقابل کې مشخص انټي باډي تشکيله کیږي په دې صورت کې بدن مستقیم معافیت پیدا کوي یعنی د همدې شخص په بدن کې انټي باډي تولیديږي او د هغې د معافیت لامل ګرځي دا ډول مافیات د واکسین لته تطبیق سره د وونی وروس ته پایل او د ناروغي د ناویت لپاره وا ناروغي د لنډې مده یا اوږدې مده پورې تھاړول لري او ادامه پیدا کوي یعنی کچېری دا ناروغي طولاني مدته دا واکسین هم ټولنی مدته دوام کوي او که چیرې د دې ناروغي مدته لړنو پیډه نارو دا واکسین هم د لړ مدته لپاره ادامه پیدا کوي نس دا کوونکه دا مستقیم معافیت کله پیلي دا مافیات هغه وخت مینسټ راځي چې یو څوک په مشخصه ناروغي باندې اخته شي او یا د ناروغي واکسین تطبیق کړي یعنی دیابېټ ناروغي د تیرولو یا د واکسینو تطبیق په انسان یا حیوان کې خپل د شخص د بدن یا په بدن کې د انټي باډي تولید تنبيه کیږي او شخص د همدې ناروغي د نیو حملې په مقابل کې کی وقایې کیږي دا ډول مافیات د شخص د ککر چاپیریال د ناروغي د عامل د متواتر تماس په اثر ماینستر هزي یعنی کله چې یو شخص د ناروغي د حمه عامل سره په متواتره توګه په تماس کی وی په نتیجه کې مستقیم مافیات په بدن کې کی رمست کیږي کی. و سړی زو ته غیر مستقیم مافیات یا غیر فعال مافیات په هک خبرې کو یا هم پسیف میونیټي په زینو حالات کې ناروغي په ډېر خراب حالت کې را څرګندیږي د ناروغ په بدن کې د انټي باډي تولید تقریبا 2.9٪ لري یعنی هر کله چې د یوې ناروغي په مقابل کې مونږ واکسین تزریق اوست کوونکو د واکسین ورستله 2.9٪ فعاله دي په دې حالت کې د دې وېرشټون لري چې کې د شی شخص له منځه ولاړ شي یعنی تر هم دغه دوه افته پورې د شخص دوام نه کړي نو لدې عمله برابر شوي انټي سیروم او په خاله هغه حیوان یا انسان څخه چې ناروغي تیر کړې وي یا د هغې ناروغي واکسین تطبیق کړې وي ناروغ ته پچکاري کوي دا انټي سیروم څه شریس ته کوونکو دا هغه سیروم دی چې اختصاصي انټي باډي لري یعنی زکوونکو کله چې یو شخص په ناروغي باندې اخته شي او د همداغ ناروغي په اخته کېدو سره دغه شخص وزي ډیر خراب شي او واکسین کوله تداوام پیدا نکړي ځکهونکو نو بیا په دې وخت کې شخص ته انټي سیروم تیریږي یا تزریقي سربیره پر دې ستكونکو د انټي باډي د بل ژوند د جسم په بدن کې تولید شول دي او بیا ناروغ ته تطبیقي تزریق شوه انټي باډي سمدستي د ناروغي د عامل په مقابل کې عکس العمل کوي هغه لامین جوړي او ناروغ خکېږي نو زه گیدل ما شوم د ناروغي په وړاندې ماافیت نه لري خود مور پلسنټال لري یا د مور د ټیون سخه د رودلو په واسطه د کوونکو د غیر فعال ماافیت تر لاسه کوي کلاچي جور شوه انتي باډي ناروختہ پیچکاریش زده کولونکو مافیا سم د سپېلېګي او د لند وخت لپاره په بدن کې پاتې کیږي یعنی د لند وخت څومره څومره وخت زده کولونکو یا هم د څومره مدته دي د کوله شو لا سور ازمو په نظر کې ونی سو دا ډول مافیا غیر مستقیم مافیا ده ځکه چې د ناروغ بدن د انټي باډي په تولید کې رول نه لري بلکې د له بهر څخه د انټي سیروم په واسطه د ناروغ شخص ته یا د ناروغ شخص بدن ته انتقال شويږي کله چې یو چا باکټریایی یا ویروسي ناروغي د رکی وست د تکون کو او روغښوي او په بدن کې اختصاصي انټي باډي تولید او معافيتي هم ماينستر اغلوي نو د تکون کو کچیر د شخص واکسین شې نو د همدې ناروغي په مقابل کې د معافیت تر لاسکړې ده نه وځي دا چې معافیت تر لاسکړې زده کوونکو معافيتي لوړ همزي د وې ډبل پیخه ته دويمي معافیت ویل کیږي چې لومړی نه معافیت په پرتلل چټاک قوی او دوامدار وي ځکه چې د هر بهر لخواسته کوونکو د دغه شخص په بدن ته انتقال شولې او هر کله چې یو شخص واکسینو کړیسته کوونکو په لومړی مرحله کې د همدې ناروغي په مقابل کې یا هم د همدغه ناروغي تولیدونکو په مقابل کې معافیت ترلاسه کوي خو کچېري د دو دویم ځل لپاره بیا همدغه ناروغي یا همدغه ویروسونو ګروپونه د شخص بدن ته لار پیدا کوي چې کوونکو دا ځل د شخص یا دغه ناروغ د بدن مافیت ډیر لوړتله لایده او دا ځل په ډیر چټک tia سره کولای شي چې د همدې ناروغي په مخابر کې عکس العمل و خي چې دا تاسه کوونکو مونږ غیر مستقیم مافیت یا هم غیر فعال مافیت وي نو په دې برخه باندې پښ ۲۰ تکونکو او استاذ د دی. تیرخه کوم پوښتنه یاسو زده ولوس په دې برخه کې نشته نو استاذ یعنی د دې برخه موضوعات تاسو په سمته وګورئ زده کړو زده کول کو چې تاسو کوم پوښتنه لرئ او د نننیلوس موضوعات مهم مو په سمته وګورئ زده کړی راز وو خپل نننیلوس خلاص کو دا چې په کلی شکل سره کوم مهم ټکی او موضوعات په نننیلوس کې موږ ول وستل او زده کړو گرانسته کوونکو پننننی لوس کی مون پدې پوشلو کله چې میکروبونه وایروسونه او یا هم د ناروغي تولیدونکو بدن ته لار پیدا کړي بدن د همدغه ناروغي په مخابل کې دوه ډول معافیت تر لاسه کوي چې یو مستقیم معافیت یا اکټیو میونیټی دی او بل هم غیر مستقیم معافیت یا پسیف میونیټی دی اکټیو میونیټی او پسیف میونیټی څه شی دي زکهونکو کلچي انټيجن يا د ناروغي عامل له هله لارسخه دا وینې تلاره پیدا کړی یعنی د انسان د وینې بهيري اجريانته د تلاره پیدا کړی نو ته همدغه مشخص ناروغي په مقابل کې په بدن کې انټي باډي جوړيږي تر څو د همدغه انټي باډي په واسطه د ناروغي همدغه ویروسونه او ميكروبونه لมายځول شي سرویره پردیس تکون کو بیا چکل په بدن کې انټي باډي جوړه شله په دی وخت کې بدن مستقیم معافیت پیدا کوي او دا ډول معافیت د واکسین لو تطبیق او لو څخه د ونی وروس ته پیلږي او د ناروغي د ناویت لپاره دا ناروغي پوري تړول لري یعنی ناروغي طولاني مدته او کلر سر متکته سرویره پردیس تکون کو دا واکسین د ناروغي نو یوک پوري چتړول لري یعنی د هم دغه ناروغي په مطابق دا واکسین امکان لري چې طولاني مدته پورې په انسان کې یا د انسان په بدن کې دامه پیدا کړي او یا هم تر لړ مدته پورې د انسان په بدن کې وي نو په دې شکل سره چې د انټي باډي په بدن کې تشکيليږي یا د مشخصه ناروغي په مقابل کې په بدن کې رامې سکیږي د دول مافیا ته مستحکم مافیا یا هم ستکوونکو فعال مافیا ته ویل کیږي نو سراځو په غیر مستقيم او غیر فعال مافيت باندې خبرې کو. ځکه کوونکو بازه وختونه يا هم بازه وخت ناروغي په ډېر خراب حالت کې راسرګنديږي. چې دغه واکسین کچېری یو شخص ځان ته تزریق کړي د واکسین دوه ونی وروسته فعالیت خپل پیلوي نو امکان لري چې دغه دوه ونی او پترس کې دا شخص له ماينز له ماينز ولرش نو دلتا بیت زکوونکو سشي او شي دلتا بیت شخص ته انټي سیروم تزریق شي یعنی هغه سیروم چې اختصاصي انټي باډي ده یعنی دا اختصاصی اینٹی باڈی درلودون کړي او دا انټی سیرومز د کوونکو زیاتره د هغو انسانانو څخه دا اغي استلکیږي چې همدان ناروغي تیر کړې وي او یا همدې همدې ناروغي په مقابل کې واکسین کړې وي بی بیا ناروغ شخص ته پچکاري کیږي نو پدې اساس زکوونکو موږ په دې پوښلو چې فعال یا مستقيم معفيسته شوه او غیر فعال یا غیر مستقيم معفيات سوشيال نو دا ټول هغه موضوعات چې په نانیل وس کې منول وسل او د اموکره نو چې تاسو کوم پښتون نه لری او د نانیل وس موضوعات مو هم په سماتو کې اوس راز وس تكون کو کوراني دند زمون د دن نانیل وس کوراني دند یوازې یو پښتون ده دا. دا هم ډیره ساده او اسانه ده دا پوښتنه دا د څه کوونکو چې د مستقیم مافیا او غیر مستقیم مافیا ترمن ستوپیر څه شنه یعنی هغه موارد چې په مستقیم مافیا کې دي هغه به هم ولیکي هغه موارد چې په غیر مستقیم مافیا کې شامل دي دا به هم ولیکي نو کورانی د انه په سماتو ګسرتو ورسوي او بلور چټولګي تراتلي د زم سره راوړي زمنګ د نن نیل وس موضوعات هم دومره په دې هله چې د نن نیل وس موضوعات په سماتو ګسټ کوي په بل ترس د پیلوړاندی لنډه د مخلو